بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين سورة آل عمران کم کلا کا شروع دری حصے ہو لانگے سری بٹنے چلیا دری والا کمی کم یو بلتا مخام سورة آل عمران دری حصے ہو اول حصہ کی اس بات توحید او آغا دری باب نوا دویم حصہ کی اس بات و در رسالت در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او قبائح ذکر کول لمنکرین در رسالت بیا درے میں اسے شروع کڑا او پائی کی بیان د جہاد او د انفاق فی سبیل اللہ تعالی او پائی کی اول قوانین د تاسیس د جماعت بیا اصول ذکر کول د پار د فتح او علتن ذکر کول د شکست او قوانین بیان اول س قوانین و اصول بیان شو اوس د دې ځاینه بل قانون ذکر کئ کستا میدان جهاد کې امیر او مشر شهید شي وفات شي نو تبا خپل کار نه پرېږدي لکه چې ستا کار خدا الله رضا ده د الله د رضا د پاره چتا کم کار شروع کړی دی نو چې ته تر سو ژوندې هغه به جاری کامیر مړ شو نو الله خو نه دی وفات الله خو نه دی مړ الله خو ژوندې دی د هغه قانون به وي د هغه دین به وي اول آیت کې دغې ته اشاره کوي دویم آیت کې بل قانون ذکر کوي چی دین امیرے گا چی کزا جہاد للاڑ شما نو بزبا گینی مڑ شما یا پلانی زی للاڑ شما نو مڑ باشم اس یا نفس پخپل خواخ و پخپل اختیار مڑ کی دے نشی علا مڑ کی گی چی اللہ دا غد مر حکمو کی او اللہ پی سلو کی چی اللہ دی نوجنی نو پیو زیکن نمڑ کی گی او چې الله دې وجني نو کته د دې رمضان بچکی خو بچکی دې نشي مرګ پنيټه دې او چې کوم نیټه الله مقرر کړی نو هغه به خامخا پاغه نیټه تعالی راضي کمزه کې الله مقرر کړی نو هغه زېله به خامخا ځي دا نه دګې نه کتل نه وینم مړ باندې دا به غلطه خبره ای دا تجیو بادری ورکی چی دا مرگ دا یاری نا با حق نا پتے او دارنگی پا حق نا برستو کی گی نا وما محمد الا رسول ند محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر یو رسول دے قد خلت من قبله الرسول په تحقیق سره تیر شوي دي مخکې د هغه نه ډېر پیغمبران دا آیت هغې وخت کې راغلی و
چی پا غزوی احد که چی کل کافران اغی شکستو خوڑا او بیا داغی بازی صحابو داغی اجتحادی غلطی دا وجنا مرچه خالی شو او بیا کافران راتاو شو مسلمانانو بانی حمله وکړه مسلمانانو کې ډیر صحابه شهیدان شو زخمیانم شو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم پای کې زخمی شوو نو په دې دوران کې چې کله کافران یو خوا بل خوا نه حمله شروع کړي صحابه ګډوډ شو شیطان چغو والا وی الا ان محمدن قد قتلا خبردار پیغمبر علیہ السلام و جلی شو نو چی دا چغوا نو چا خو سوچو نکا چی رشتیاو کدرو وا خو چی چغا چاواوری دا نو خلق صحابا پریشان شو او گڑ وڈ شو چاویلی چی دا اللہ نبی مر شو نو بیا مونږ سره جنگیږو چا ویل چې بس اوس پرې دوار سه خراب شو نو څوک یو خوا په مخه شو څوک بل خوا ټول صحابه تتر بتر شو نبی علیہ السلام چغې والې چې زه ژوندی یم زه شهید نه یم مړ نه یم خو هغه سور کې نبی علیہ السلام اواز چا اورېده چکل صحابه پوشو نو بیا راتاو شو د نبی علیہ السلام نو بیا جنگ شروع شو خلقدا آیتونه داغې نه بعد رالل چې کچر ته پیغمبر علیہ السلام مړ شي یا د بل د لاسه شهید شي نو تاسو به تختای تاسو به خپل دین پرې دا وای کڅوګ د نبی نه رستو د دین نو واوړي ځان له آخرت خراب کی تاسو بخپل د دین کار جاری ساتئ دا هغه آیت دی چې مفسرینو لیکلی دی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو بخپل مرګ چې بیا کله وفات شو نو صحابه ډیر غمجنو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې د غر په شان زړور او بادر انسان او مضبوط انسانو آغا حوصله کار پری خود پریشانو بس راغی و تور راوار استا وی گوری دا با نوائی چه رسول الله وفات شوه ده او کد چا دخلی نمی واو ری دل نو آغا سڑی نبا می سر کٹ کری نو آخو زوراور سڑی و چا غد کولی نشو او وجه داوه چې حضرت عمر وی دا اللہ نبی با دوم رزر نو وفات کی دا منافقان با ختمی دا کافر با ختمی نوالا با بیا وفات کی دا رسول اللہ سلام آغا دا خپل رب سره مناجات کی سو وقت دا پار بیوشی پر آغلی دا بیا با سمیگی دا دا آغا سوچو با دی که حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سنحا یو مقام دے آغی مقام کی دے و سیدہ و خبر و طور سے راغی زرزر او نیغ چدنو دا نبی علیہ السلام کور تلار نبی علیہ السلام پاگا کوٹا گئی که پروتو چکم دا نبی دا حضرت ابو بکر دا نور دا حضرت عائشی رضی اللہ عنہ کوٹا گئی وار نیغ دا آغی خوال لار صحابہ میران دی حبر یو علاقہ دا داغی جوڑا شوی کپڑا یو سادر پا نبی علیہ السلام خور شویو مخی پائی کولا پٹکڑو ابو بکر صدیق سے کل راغی دا نبی علیہ السلام دا مبارک مخ نے کپڑا اوچا تکڑا او رخکت شو دا اللہ نبی خکل کرو او بیا نبی علیہ السلام مخاطب کئی صحابو تا یو قسم خبر آو رئی وی کم مرگ چی اللہ رب العزت تعالی مقرر کرو دا اللہ رسول آغا مرگ تا ہو سکا آغا تعالی راغی پاگی مرگ تا وفات شوی او بیا صحابو تا تقریر شروع کرو
صحابه ته وای کینې جمعه تر اوته صحابه کینا استل حضرت عمر ته وای کینا عمر ولاړ دی ابو بکر پوه شو چې بس اوس عمر پرې دوا ابو بکر خطبه شروع کړه د الله حمد وی ته نبی علیہ السلام صلوات و سلام وی او بیا د اغې نه پسې دا آیات شروع کړه وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين دا آیت وی سوره زمر آیت وی انك ميت وانهم ميتون او بیا صحابو تا وی من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات سوک چه پتا سوکیو چه اغد محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کو نو بس محمد صلی اللہ علیہ وسلم خو وفات شو اغد نور عبادتونا نکی ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا يموت او سوک چه او چه آغد اللہ عبادت کونو آغد عبادت جاری ساتی زکا چه یقیناً اللہ ہمیشہ جوندے دے او پاغم مرگ نرازی نو آغا خود اخپل عبادت نپری دی مقصد اداو چه من خو عبادت دا اللہ کو که رسول اللہ جوندے اونو دا اللہ عبادتم کو چه آغا اس مرشنو من خو نیومد من خو بدا اللہ عبادت کو کنا او حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وائی وی دا غزے کے بیا زما دماغو کار شروع چی دا آیاتونا ابو بکر شروع کرد وی ما دا سے محسوس ہو لگنے چی دا وست دا اسمان نرانجلی گی زما پا ذہن کی وی دا نو نو چی زپو شما چی دا آیاتونا پا قرآن کی وو گورا دا ماند خیال میں وطنو نو حضرت عمر بیا دا خبر خبر نرجوع کرد او هغه ومنله چې او رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی. نبی علیه الصلاة والسلام د پیر په ورځ باندې په 12 تاریخ د ربیع الاول رسول الله سلام چې دین وفات شوی دا په کومه ورځ چې دا یاران عید میلاد النبی مناوي دغه وفات النبی هم ده کنه په دغه ورځ خدای الله نبی وفات شوی هم دی په 12 ربیع الاول کې لا په پیدایش کې اختلاف شته څوک وایي چې دی په نهم تاریخ پیدا دی څوک لسم څوک یولسم څوک درسته په ګلایا دی خو په وفات کې خو ټول وایي چې په 12 ربیع الاول باندې نبی علیه السلام د پیر په ورځ باندې وفات شوی دی نو نبی علیه السلام وفات شو د پیر په ورځ یوم الاثنین او بیا د نهی په ورځ د شروع په شپه د الله نبی دفن شوی دی دا دومره تاخیر ولی د رسول الله سلام په دفن کې راغی د الله نبی خدا ویلی چې دفن کې تلوار کوي جنازه کې تلوار کوي اصل وجه دا و چې اول خو تاسو ته ما وی دا اختلاف و چې د عمر په شان شخصیت او نور اغی شکو چې د الله نبی وفات دی او کنه چې دا خبره فیصله شو او عمر ابو بکر آیاتونه وی نو عمر مطمئن شو نو بیا اختلاف پدې کې و چې یره اوس د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دفن په کوم ځای کې کو په جنت البقیع کې چې دا کوم عام مقبره ده پدې کې دفن کو او کنه بل ځای کې خو خوله پا دی که چاوی لدازه صحیح ری و چاوی لاغه صحیح ری بیای اتفاق پا دی و که چه ابو بکر رزن هور تویل چه نبی علیه سلام نمی وریده لیو چه اغا ویلیو چه نبی کمزه که وفات شیل تا بدپن کیگی نو دخ پلا کوٹا گی که بدپن کوئی پا دی چه پیساله وشو نو بیای اختلاف پا دی که و چه رسول الله صلی اللہ علیه سلام لقبر کم یو وکنو زکا مدینه کی دو قسم قبرونو چا به د لحد والا قبر کنسته او چا به شقی قبر کنسته دواړه قبرونه چلیدل
دا اللہ نبی لوی بہتر قبر کنو نو کمو کنو چاویل دا شب والا قبر خرے چاویل لحد والا خرے بس پدی بیا فیصلہ وکړه چې دواړو کسانو پس سوال جوابونه ولېږي په مدینه کې دوه خاص کسانو چې هغه د قبرونو کې ډیر ماهرین یو بشتی قبر کې ډیر تکړه یو لحد والا قبر کې دواړو پس اطلاعګانې وکړې په یو ټیم او چې کم یو مخ کې راغې بس ما غوښتنو د الله کار ته ګوره شق والا قبر والا چې و نو هغه چرته تللی و په دې موقع موجود نه و لحد والا خو په موقع و چې څنګه ورته سوال جواب ورسېد بس را ورسېد راغی شروع وکړه لحد والا قبر نبی علیه السلام له تیار شو او لحد والا بهتر هم دی نبی علیه السلام له لحد والا قبر بیا تیار شو بیا چې کله نبی علیه السلام له غسل ورکول نو د نبی علیه السلام په غسل کې اختلافات رالل چې اوس د الله نبی نه غسل به څنګه طریقې سره ورکو کپڑے به ته لرې کوو او کنا دی جامو سره به ولا غسل ورکو نو چا ویل چې نه جامې به ته لرې کوو چا ویل چې نه دی اختلاف وخت مشورې شروع وې په دې کې یو غیبی آواز ورته راغی چې د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم له د جامو سره غسل ورکړي خپل کپړو سره غسل ورکړي نو بیا نبی علیہ السلام سره د خپل کپړو اغل غسل ورکړل بیا د نبی علیہ السلام جنازه چې کله کېدا نو لا خلیفہ خو مقرر نه و زیم تنگو د رسول الله سلام جنازه فرادن فرادن ځان له ځان له شوې ده یو څو کسان به ننوتل کمرې ته ای به د الله د نبی جنازه وکړه نو چې به راووتل نور به ورننوتل چې هغه به راووتل نور به ورننوتل چې به راووتل نور به ورننوتل چې صحابه خلاص شو نو بیا ماشومان به راتلل هغې جنازه کوله بیا زنانه و جنازه کوله نو په دې طریقه باندې په جنازه باندې هم ډېر وخت ولګېد نو ځکه رسول الله سلام د پیر په ورځ وفات شو د پیر ورځ تیره شوه د شروع د نهي ورځ ورپسې تیره شوه نو د شروع په شپه باندې بیا نبی علیه السلام د شپې دفن شوی و دا آیت الله قرآن کې راولېږه د دین یو مسله معلومه شوه تفسیر قرطبی لیکلی دي وی فعلم ان الله تعالی فاعلم الله تعالی فی هذه الآیه په دې آیت کې الله خبر ورکړی دی قیمتي خبره ده ان الرسل لیست بباقیت فی قومها ابدا چې پیغمبران په خپل قوم کې همیشه نشي پاتې کېدلې مرګ به خامخا راځي وانه یجب التمسک بما اتت به الرسل او دویمه خبره دا الله خبر ورکړه چې نبی کم دین راوړی دی کم مشن راوړی دی په هغې باندې کلکې منګولې لګول واجب دی و ان فقد الرسل بموت او قتل اگر که پیغمبران مړه شي یا ووژلې شي خو ته به د هغه مشن او هغه کار نه پرېږدې اوستایی او بیا لیکي والنبوته لا تدرا الموت والاديان لا تزول بموت الانبياء پیغمبري چې دا کنه نبوت مرگ نشي رسته کوله مرگ یو قانون دی د نبی ولی نیک بد ټول د پار الله مقرر کړي نبوت مرگ نشي رسته کوله که په نبی مرگ نه راته نو څومره پیغمبران چې الله را لېږلي وو هغه به نن ټول په دنیا په مخ باندې ژوندي ګرځېدل د مرگ نه رستو ژوند چې دی هغه د دنیا ژوند نه دی نه د دنیا د ژوند په شانه دی هغه یو جدا ژوند دی د دې ژوند نه بدل ژوند دی هغه صرف دای چې په مزو لذتونو باندې انبیا پوهیږي داسې نه وي لکه د دنیا په شان ژوندي نو بیا دنیا په باندې ولې نه ګرځي چې د خاورو لاندې او دویمه ته دا مسله معلومه شوه چې ادیان د انبیاو د انبیاو په مرګونو باندې نه ختمیږي که ختمېدی نو نن به د اسلام نوم نشان نه وي څومره زمانه وشوه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی په کروڑونو مسلمانان نن هم په دنیا کې موجود دي والادیان لا تزول بموت الانبیاء ادیان چې دی د انبیاو په مرګونو باندې نه ځای لګیږي الله د خپل دین حفاظت کوي دا د دینه معلومه شوی وما محمد الا رسول
ندی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر دا اللہ و رسول لے قد خلت من قبله الرسل فتحقیق سر تیر شوی دی مخی داغین پیغمبران وما محمد الا رسول و قرآن عظیم کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم محمد نم و قرآن کی سلور زل راغلے دے اول دل تراغے وما محمد داد نبی علیہ السلام نم دے دویم سور احزاب سلوختم آیت کے رازی وما محمد دا سور احزاب سلوختم آیات کی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ند محمد صلی اللہ علیہ وسلم لار دیوتن دا سڑوستا سنا او دریم زل راضی پا سور محمد کی بما نزل علی محمد سور محمد دویم آیت کی بما نزل علی محمد سلورم زل راضی پا سور فتح کی محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم دا سلور زائب قرآن کی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمرا گلے دے او یوزے پا قرآن کی احمد را گلے دے دو نبی علیہ السلام پا نمونو کی یونم دے احمد سورہ صف کے رازی عیسیٰ علیہ السلام وائی ومبشرن برسول یأتی من بعد اسمه احمد او پا دے ہر زے کے دو نبی علیہ السلام دو نم ذکر کولو یو مقصد دے اللہ پاک لے گورا نم ورتا خو اکثر خطابات پہ یا ایوہ النبی بانے کئی اکثر خطابات پہ یا ایوہ الرسول بانے کئی داغی وجہ دادا چی دا نبی علیہ السلام نم دا خم دیر خوبو خو دا نبی علیہ السلام نم نا داغی صفت یادوا یا ایوہ النبی یا ایوہ الرسول دیر ادب پہ دے گی دے بے ادب سڑے وی قلو آیا اے محمدہ سونس پکے خبر ادا دسی وائے کنا قلو آئے اے نبی علیہ السلام وائے اے دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نو دا بناوے قرآن کے اللہ ذکر کرے دے مقصد انہوں دا پار ستا پلار تا ٹول خلق نوم وی خوتا خوتا بوجی وائے تو خوتا باباوے داداوے نور سوے ولی بے دبی دا کنا مشر سڑی لستانم تال داغنم ندرزی چتا داغنم یاد کی چتو تلالا جیوے تو تکاکا جیوے بلسوے دا ادبی نو نبی علیہ السلام سر امینہ دا دا چی اغتا رسول اللہ وایا دا اللہ نبی ورتو آیا بل دمینی لفظو آیا نم حت الوسع میادا و صحابو نبی علیہ السلام تا چرتا ندویلی چی یا محمد دا نبی علیہ السلام نمشرانم پکیو امزولیم پکیو کشرانمو و محمد و تنوی محمد چی چرتا پا حادیثو کرا غلے دے نو داغی کس تاریخ چیو گوری آغا با نوی را گلے چطا نوی و مسلمان شو پوصولو بخبر نو نو اے محمد آواز بیور کر چی پوی با شو بیاغا چطا ندی ویلی یا با دا باندین را گلے نو باندو والا که خودون آتل نی او سادگانی نو آغا با چی دینو نبی علیہ السلام تدانو ویلی چی محمد نور بوتا نبی اللہ رسول اللہ تاسی ویلا و ضرور خلق را لال پا دیوالو نیولی کل یا محمد او ادا و سر زمانگا دیر مینہ دا دا مینی نتدا سکے او شرک کی زان مبتلا کے یا خو حر پی ندا دا یا محمد مانا ادعو محمدا زم محمد تاواز کو ما محمد را ورسے گا صلی اللہ علیہ وسلم نو آغا خو یو اللہ دے چھ خلق و تدار جان آوازو نکی ستا دا دیواز سمتلا و ایچی دا مینی نکنن دا مینی نپا شرک مبتلا شو وما محمد الا رسول ند محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر دا اللہ رسول دے قد خلت من قبله الرسل پتا خیصر ترشوی دی مخی داغن دیر پیغمبران افا اما تا آئے کچھر دے مرشی او قتل یا وجلشی قلبتم علا آقابکم نو اوڑای بتاسو پخپل پندو باندے دین بپرے دے ومن ینقلب علا آقبائی سوچ وڑے دا پخپل پندو جزا محضوف دا فقط زر لنفسی ہی زان لے ضرر ورسو دین دی پری خودن زان لے دی ضرر ورسو گورا
چاسا دیورانا رالا باز دا عوامم دا سی کنا جماعت کی چطس خبر راشن دے بزر جماعت نخپشی مالک تا دا منز دا دے یو تن دا پارکی چا دا غن نخپشن جماعت پریری کل امام نخپشی کل دا یو مقتدی نخپشی بس وی با دا جماعت لبا نرازنو الک چې جمعات د ناراضینو د جمعات خدای الله کور دی وان المساجد لله استاد الله سره ورانه شو دین به چا د وجه نه پرې دی اول خو په جمعات کې شور شرغب جنگ جګړې دا باسونه نه دی مناسب خو که چرته خدای نه خواسته رام شي نو بیا جمعات سره پرې دی جمعات خدای الله کور دی دین به پرې دی لږ اختلافات د چاره شي نو غزر وی رضی بز دایم خلکو نه جدا شوما لانے ڈالی سر شمنتا دا دن کار دا چاہ دا پا رکھو چھتوے چھتوے شاعت نلانا موزر پلانی نلانا مو پلانی سر شما دا خطا کی لالو چھو چھ رضای ساتلے نو خسیوی چھ خپا شنو لانے دین یو نظریہ دا یو عقیدہ دا تم مرشو خو نظریہ ما بدلوا اختلاف دے راشی خو نظریہ و خپل عقیدہ ما بدلوا ومن ینقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا سوک چه واوڑه ده پخپلو پندو پسی چری زرن نشیر سوال اللہ تا ایشه و سیز اللہ شاکرین او خام خاضر ده چه بدلب ورکی اللہ شکر گزارو تا شاکرین از ثابتین علا دینهم چه پدین کلکی و ما کان لنفس انتموت الا بیزن اللہ تشجیح نشت اختیار دیو نفس ده پارا چه مرشی پخپل خواخ الا بیزن اللہ مگر پا پیسالا دا اللہ پا حکم دا اللہ کتابا معجلا دا لی کلی دا نیٹے والا یعنی اللہ سر نیٹشتا اگر نمخ کے مرگ نرازی ومن یوری ثواب دنیا سوچی غواری بدل دا دنیا نوتی ہی منها ورب کمنگت دا غینا ومن یوری ثواب آخرت نوتی ہی منها سوچی غواری بدل دا آخرت نو ورب کمنگت دا غینا گورا عمل دا اللہ دا پارکوا اللہ دیر غیرتی دے دنیا بم دا لدر کے وخیرت بم دے خیستشی او کا عمل صرف دنیا لکے دنیا بر تمیلاو شی خواخیرت کی بری بیاسا نہیں وَسَنَجْرِ شَاكِرِينَ زردے چی بدلب ورکمون شو گرگزارو تا سوک چی دا اللہ تابداری اللہ بی خیستا بدلب ورکمون اول تا ورکمون وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولِ نده محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر یو رسول لے قد خالت پا تاخین سر تیر شیری من قبل ہی رسول مخ کے داغن پیغمبر آگ افا امات اے کچر دے مرشی پا خپل مگا قتل یو وجلشی انقلبتم علی عقابکم آوڑے بتاسو پا پندو استاسو ومن ینقلب علی عقبیہ اصوک چو آوڑے دا پا خپل پندو باندی فلی زور اللہ شیعہ پسی چری زر نشر سوال اللہ تہیشے وسیز اللہ الشاکرین و خام خاضر دے چی بدلب ورکی اللہ شکر گزارو تا وما کان لنفس نشت اختیار دے و نفس دا پاران تموت چی مرشی اللہ بی اذن اللہ مگر پو حکم دا اللہ کتابا دا لکھ دے مؤجلانی تی والا ومن یورد سوچ واری ثواب دنیا بدلد دنیا نوتی ہی منہا ورب کمنگد تراغینا ومن یورد سوچ غواری ثواب الاخرت بدلد آخرت نوتی ہی ورب کمندت منها داغینا وسنجد الشاکرین زرده چی بدلد ورب من شکر گزارتا گوری دا یو اعلان واوری یو خسابا انشاءاللہ دیتوار روز دا پا اسلام آباد کی یو عظیم دینی اجتماع دا دا جماعت اشاعت التوحید و السنہ چدیتا با دا خیبر پختنخواہ و دا پنجاب و دا نور سبونہ علماء رازی ایک روزہ اجتماع دا اتبا جینا با شروع کی گی دا شپیتر نا وقت پوری نو کوششو کئی مرگری انشاءاللہ چی حاضر شی اولاد شی ادوی ما جمعکن پرون ویلیو انشاءاللہ مرگری بار بار تا پوسو نا کئی چی درس بکل شروع کی گی زمان دوره تفسیر با انشاءاللہ در آروان جمعی دو رزینا دو ماسپخین دو جمعی دو منزن بعد من افتتاح کو و شروع کو دهی طریقه بدای چه دو معمول مطابق سحر نچون که زمانگا دو مرکز درس ده و آقا زمانگا دور شریک درس ده شیخ سیب درس که
نو مناسب نه چې سهار ټیم کې درسي نو سهار نه د مرکز درسي او د ماسپخین نه بعد به انشاء الله روزانه زمونږ درس مونږ کوو ماسپخین نه بعد د جمعې په ورځ باندې خو به موږ په سیداری کې ابتدا کوو او نور ورځو باندې به انشاء الله بیا د سکول د مناسبت سره لږ لږ خیر شروع کوو په 25 رمضان باندې بیا زمونږ ختمي هر کال په 10 شعبان شروع کوو په 25 رمضان باندې ختمي مغزور ترتیب به کوشش وکړو ان شاء الله بیا که پکې څه ترمیم راغی لا به خی کنه نو زور ترتیب خو به ان شاء الله ای نو ان شاء الله در روانې جمعې د ورځې نه به مستقل درس هغه شروع کیږي بعضې خلک پکې لاسوي څوک وي هلته به درسي څوک وي دلته به درسي نو د خپل جومات کې به ان شاء الله زمونږ درسي او دې ځای نه به ان شاء الله درس کوو هغه زور ترتیب باندې ان شاء الله الرحمن نو کوشش وکړئ که څومره کسان دي نارینه یې زنانه یې نو خپل مکتب ته ان شاء الله ځان پاره کړئ بیا نه داس باندې چې سبا درس چټی نه دی ښه اجتماع خو به 2 بجې شروع کیږي درس به ان شاء الله کوو الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب اللهم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک اللهم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله يا الله زمون ټول ګناونه معاف کا الله زمون ټول تقصيرات معاف کا الله زمون رضا شه الله زمون شرعي حاجتونه پورا کا الله زمون مشکلات او پریشانی ختم کا الله مې شد خپل دین خدمت زمون نواله او تی په خپل دربار کې قبول کا الله را سمره مرګری چې تکلیف کې یو دې زیته راځي سمره بهر زینو کې پنټ باندې اوري الله ټول لر دنیا او د آخر خوشاله او خیرونه ورکا الله زمونږ او د دین ټول نه د مهنت قبول کا دا زمونږ د پاره او زمونږ والدین او د ټول د رشتہ دارانو د پاره د نجات او د خلاصون یو سبب وګرځوا دا اجتماع چې کوم را روان ده سبا الله په خیر او عافیت سره وکي او الله ته د خلکو لپاره د خیر او د هدایت یو سبب وګرځي د هر قسم شر او فساد نه الله ته محفوظ کی او الله موږ له توفیق راکړي د شرکت چې موږ پکې شرکت وکړو الله ته زمونږ رضا شي دا درس زمونږ رانږدې دی د رمضان دوره الله توفیق راکړي چې ښې طریقې سره وشي د هر قسم شر او فساد نه الله ته موږ محفوظ کی دا والله مرګرو لم توفیق ورکړي چې هغه پکې په ښې طریقه باندې شرکت وکړي او دا الله زمونږ د ټولو لپاره د آخرت د نجات او د خلاصون یو سبب وګرځوه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه.